مراد علی خان یما او چسم را ملګری دی هغه ټول خپل گاڑی چې دی په ګیراجونو کې بند کی دا وخت منګا په پېټرول پمپ کې نه بلکې د سنجي په پمپ کې چې موجود یو او څنګه چې بیګا د شپې نه د پېټرول په قیمتونو کې نور اضافه شوې ده نو دغه شان کې تاسو ګورئ په بازارونو کې په پورا کے پی کے کې چې بلکې په پورا پاکستان کې گاڑی چې دی ٹریفک چې کم بہو هغه کم شوی دی او سنجي په پمپونو باندې چې ګڼه سیوا شوې ده سنجي چې گاڑی دی خلک په هغه کې اوس چې سفر کوي او تاسو وینئ نن هم دلته دا سنجي پمپ دی چې قطارونه ورته لګېدلي دي او گاڑی ولاړ دي خلک راځي خو دې ته چې مخامخ کم پیٹرول پمپ دی هغه بالکل خالی دی نو تاسو ګورئ خلک بیا هم د پاکستان جنډ سره پاکستان سره چې مینه لري خو دا مخامخ تاسو وینئ دغه پیټرول پمپ دی چې بالکل هغه کوسٹل گاڑی چې هغه پکې سیټ ولاړ دی او روډ بالکل خالی دی دا مین جی ٹی روډ دی د چک درې نه سوات ته دلته چې دی ډېر رش وو اوس هغه رش چې دی هغه تاسو وینئ ډېر زیات کم شوی دی خلک مخصوص گاڑی کې چې دی سفر کوي دا پیٹرول پمپ دے دا خالی پروت ہے اور سی این جی جسم رم پمپ ندی اصول چھات کچرے دا سے رشی خلق خلق چرے اغذیات چرے دا سی این جی استعمال کی زمین سرا نئی مستا چرے موجود دے چرے کانجو سرے تعلق دے دا ڈیر خا ڈرائیور دے ڈیر دا ٹریفک دا قوانین چرے ڈیر زیاد خیال ساتھی موسا سر اور موکو دا تو میں نمی سیب چنان خوب پر سی این جی پمپ نمی ڈیر زیاد رش دے پیٹرول کی اضافہ ہم شوی دا نن خو ٹریفک کم تر بخورا پا اللہ لی راغ لی ٹریفک کی خو کمیم راغ لی دے مسول گواڑی تک راغ لی سا جی تا چوکو رے کنا کم لوکل گاڑی جی کمو کنا ناگی دیر زیاد کم ہے و ٹریفک دیر زیاد کم ہے تو سپیشلی سی این جی پمپنو والا چکم دی داغو کر چلی گی او پیٹرول چکم دے آگا دو نخاص اگر آگے چلن نشتی او سی این جی چکم دے نو گڈلا پا کنٹرول کی دا او پیٹرول کو گاڑی چلاول دیر زیاد پیٹرول گرانی گیا تیزی سے روان دے خلق خاموش رہے بیا دا گاڑی خپل ودرئی کس پوزیشن دے بغیر اجنے تک سب نو ٹھیک صحیح ڈرائیوران دی او غیر پیٹرول باندې ماری ته داوی کاروبار خو ختم شو یره جی دا خلق تقریبا صبر پیمانه چې کنده پول شوی دا ہاں لگا د دې حکومت نه پریشان دي چې څو دا حکومت راغله نوی نوی نو وادي به کولې چې موږ عوام را دي پور کو موږ عوام چې کم دې لکه خوشاله ساتو لکه دا کم روټین او کم پرایس انکریزمنت چې روان دي کنه نو دې کې خو خلک مینټل کول تر تر روان کړی دي او لکه خلک حیران دي پریشان دي موږ باندې شي ګران چې موږ ته پټرول پمپ ولې یو روپۍ نه پرې دي نو موږ وزا خامخا پرشر دغه پسنجر لور کو کم لوکل کسان چې دي کنه نو مسافرو دابا عام خلکو باندې بوج کیږي زه کو ټیکسی والا هم زه خپل انکم ته ګورم کما ته تاسو پیسو کی راکو چې دا غي به حساب باندې بکرای نه که تاسو مال 180 کی راکو انځه دا غي به حساب باندې کرای نه صحیح کما نادر هم کی څنګه پاکستان